Assalamualaikum. This is Amir Abbas Kakakil. We are going to Tirah and I'm going to take you on an epic trip. شپه ده او مونږ تیرا کې یو او فیروز خیلو کې یو او مونږ دا د ټیکو پروګرام دی اګر چې وختي ما تاسو ته وښولو چې کوم مونږ حلال کو بیا او د هغې اوس ټیکي جوړېږي دا مونږ سره ارباب صاحب دی ډېر زیات خوند دی او په موسم هم عجیبه دی زبردست کوکینګ زمونږ خوږ ملګری زبیر خان کوي چې کوم په جارډن کې هم د ده کوکینګ ډېر مشهور دی په پېښور کې هم او ټولو ملګرو کې نو ډېر پرو د وریتي کوک دی ماشاءالله او نور یاران دوستان هم ټولي کې لګیا دي او دا تاسو ګورئ مونږ ټیکي جوړو او دا ډېر زیات جوسي او ډېر زیات ټیسټي او ډېر مزدارې به راشي انشاءالله دا دیګي صرف په مالګه باندې پخېږي دې ته بل مسالې هېڅ قسمه نه ورکوي خلک تاسو ګورئ او ډېر چاپېره د لیم یو عجیبه شان بوی دی ډېر زبردست او دا یو دغه تیاره ده زه ټیسټ کوم تاسو ډېره جوسي ډېره ټیسټي ډېره مزدار مردانه وارد راځئ جي دا وګورئ پخوانی زوړ دا 300 کال زوړ حویلي ده او دا لرګي تاسو کتئ چې د هماغې زمانې از اټ از دي او
دا زمونږ د دغه ځای دی دلته مونږ د شپې انشاءالله ډېر په ارام خوب کوو ځکه چې موسم ډېر مزدار دی او دا غټ هال دی دا دی وایي چې almost 300 years back دا لیکل شوی دغه لاندې ته ګوره دا خو هغې ټول دغه نه دي دا فټینګ پکې نه دی شوی دی دا وګورئ زوړ پخوانی دا دی د ناستو خاص ځای دی دلته تاسو ګورئ دلته بیسیکلي دوی کوم دي او چیوني لګوي ځکه چې دلته بار واورې ورېږي دغه چیوني دا وګورئ تاسو ښکاري د چمنې دغه دی نجیب او دغه ټول به دغه وځي او دلته خلک ښه ګرم ناست دی دې ایریا دا به یو واشروم دی سایډ تاسو وګورئ زاړه اوږدمهاله لرګي دغه دي تاسو موږ چې تکي وکولي راځئ تاسو دم وکړئ دا موږ ته جان صاحب او یا صاحب دا وګوره دې نه اوړه ته وکړي او غټ دغې بیخی دی او لاندې ورته نری اور دی تاسو ورته وګورئ چې باندې دونه اور نه دی ډېر نری اور دی او دا به تقریبا نیمه ګنټه نور والي دا به ډېر مزدار وخت او بیخي خوړلی شي لاندې ورته الوګانې ایښي دي بوګڼۍ ورته هغې لاندې اچولي دي